الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. الطريقة العصرية الجزء الأول زمون كتاب جاري وساري دي. الدرس الثالث والخمسون نن زمونږ استاسي درس 53 نمبر دی. په دې درس کې به مونږه الاملاء او املا وایو. لیکل به زده کوو. دغه الفاظ خو مونږه وپېژندل چې دغه کمې صیغې دي او څنګه استعمالیږي. نو اوس په دې سبق کې مصنف مونږ او تاسې ته لیکل طریقه هم ښیي چې دغه داسې به لیکئ. نو اول مفردات دي. تسألو یعنی تسألو دې نه تاسو جملې هم جوړولی شئ. تسألو المعلمة طالبة یعنی تپوس کوي معلمه استاذ طالبینه. توضأنا قرأنا اکلنا رأیتنا یعنی قرأنا مونږ ولوستلو اکلنا مونږ وخوړو رأیتنا تاسو ټول زنانو وکتلو توضأنا هغه ټول زنانو اودس وکړو جئنا هغه ټول راغلل نأکلو مونږ خورو. او اصوات چې دی اوازونه رائحتها د هغې بوی قمتن تاسو ټول زنانه پاڅېدئ اخذنا هغوی واغسل رأیتن تاسو ټول وکته آباؤهن امهاتهن د هغوی ټول پلاران او د هغوی ټول موریانې. دا خو مفردات شو. نو دلته به کوشش دا وي چې څنګه چې یو کس هغه الفاظ چې داسې یاد کړي چې دا به زه څنګه استعمالومه تکلم په دې څنګه کوم. نو دغه رنګې لیکل هم ضروري دی چې دغه د لیکلی شي څنګه. جملې سعیدة طفلة جمیلة زکیة. سعیده چې دا طفلة ماشومه ده جمیلة ښایسته زکیة ذهینه. قامت پاڅېده من نومها د خوب نه یعنی څوکه دغه زکیه. وتوضأت اودس یې وکړه وصلت مونځ یې وکړه. ثم بیا ذهبت لاړه الی امها مور طرف ته مور ته لاړه. وسلمت علیها او په هغه باندې سلام واچول. وقبلت ښکل یې کړه یدها د مور لاس. وسألتها او تپوس یې وکړه د مور نه این اخی حامد. حامد زما رور چیرته دی؟ این اخی چیرته دی زما رور؟ حامد. فقالت الام نو مور ورته وویلې هو ذهب مع والده الى المسجد. هغه تلی دی پلار سره مسجد ته. هو هغه ذهب تلی دی مع والده والد سره الى المسجد مسجد ته. المرأة زنانه هي البنت هغه لور ده والاخت خور ده والام مور ده والزوجة او یا کوروالا ده ښځه ده. ګورئ چې ښځه وي زنانه وي نو هغه چې دی یعنی د څلور حیثیت نه به خالی نه وي. یا به لور وي یا به خور وي یا به مور وي یا به کوروالا وي. یعنی مطلب دغه رشتې به وي ورسره. نو یجب واجب دی تربیتها تربیت د هغه تربیتا اسلامیتا تربیت یعنی داسې تربیت چې اسلامي وي صحیحتا صحیح وي ښه تربیت. حتی تر دې یکونه چې شي ایمانها ایمان د هغه قویا مضبوطه. حتی یکونه ایمانها قویا تر دې چې شي د هغې ایمان مضبوط. وتعرف حقوق الوالدین او وپېژني هغه حقوق د مور او پلار چې د مور او پلار حقوق څه شي دي. لأنها ځکه هغه بنت لور ده یعنی یو لور چې وي هغه د مور او پلار هغه دپاره ضروري دي چې د حقوق وپېژني د مور او پلار ځکه چې هغه لور ده که نه. وتعرف حقوق اخوتها و اخواتها چې وپېژني حقوق د رور او د خوریانو. لأنها اخت ځکه چې هغه خور ده که نه یعنی د خوریانو دپاره هم خور ده او د رور دپاره هم دغه خور ده. یعنی حقوق د دې د رور او خور وپېژني څنګه زندګي تېرېږي او داسې.
وتعرف حقوق اولادها وپیژني حقوق د اولاد حقوق به ځکه لانها ځکه چې هغه مور ده مور چې دی دغه وپیژني حقوق د اولاد چې څه شی حق دی وتعرف حقوق زوجها وپیژني حقوق د خاوند حقوق وپیژني لانها ځکه هغه زوجتون هغه ښځه ده یعنی د خپل خاوند حقوق وپیژني ځکه چې هغه څه شی ده هغه ښځه ده. قواعد الاملاء अगर हमज़ा मफ्तूहा हो तो उसके बाद हरफ मद्दा ना हो वही का हमज़ा मफ्तूहा वी दागी न बाद हरफ मद्दा न वी उस हरफ मद्दा तासो बेजने अलिफ साकिन मखकी तेन ज़बर अलिफ मद्दा वाव साकिन मखकी तेन पेश वाव मद्दा या साकिन मखकी तेन ज़ेर या मद्दा ندری دی حروف مد الف مدہ و مدہ یا مدہ مادر تو ویل وی اگر حمزہ مفتوحہ تو اس کے بعد حرف مدہ نہ ہو چې حمزہ مفتوحہ وی داغین بعد حرف مدہ نہ وی تو اس سے پہلے حرف کی حرکت کے مشابہ لفظ کے شکل میں لکھا جائے گا وی دا اغین پس چې کم حرف حرکت وی داغی مشابہ ہے اگر لفظ سره به دا لیکل کی جیسے د زبر مثال سآل پیش کی مثال لو یون زیر की मिसाल फ़िअतुन द्वेम अगर उस मफ्तूहा हमज़ा से पहले हर्फ सही और साकिन हो तो उसे अलिफ की शक्ल में लिखा जाएगा जैसे यसअलु मसअलतुन वही दागी यानी द मफ्तूहा हमज़ा न मख की हर्फ सही साकिन हो و حرف صحیح وي او خو بیا څه شی وي ساکن وي نو هغه د الف په شکل به څه شی کیږي لیکل کیږي لکه یسألو مسألتون. دریم اگر اس حمزه مفتوحه के बाद حرف مده हो وی چې داغي حمزه مفتوحه نه بعد چې وی حمزه مده وي دو حال سے خالی نہیں دو حالونو نه خالی نه وي اگر اس کا پہلے حرف بعد والے حرف سے ملا ہے کوئی داغي پہلا حرف پس راتلون کے سره ملاو شوی تو اسے دندانے پر لکھا جائے گا وی هغه چې دی داسې یعنی بدلی کم غاخ جوړیږي کنه نو هغه کې به لیکل کیږي جیسے مکافآت تاسو وګورئ حمزه چې دی دا چرته لیکل شوی دویم ملجآنی دایم دلته لیکلی اگر ما قبل اس کا ما بعد سے ملا ہوا نہیں کما قبل داغی ما بعد سره ملاو شوی نه وي تو اسے علیحده لیکا جائے گا نو هغه به بیل لیکل کیږي لکه تاسو دلته په مثال کې وګورئ تاسو ته به ښکاري چې جزءانی دا وګوره ملاو شوی نه دی نو دا حمزه چې دی دا بیل لیکلی قرأ یقرأانی لم یقرأ تاسو دلته کتلی شئ معانی الکلمات د کلمې معناګانې قبلت اس نے پوسا دی هغه ښکل کو نوم نیند خوب یجبو یعنی واجب دی ضروری دی التربیه تربیت حتی تعرف تاکہ وہ جان لے تر دې چې هغه وپیژني فئه جماعت ډله مکافأه بدله ملجأ پناهګاه